السلام عليكم مرور دا با جادة با مخيل مخرة و بيمار و ميلا نوم تري اخيرا ليو يبيو غزارة دي دا دا با جادة با مشهر با غزار كي دا مرغوز كري دي دا رم غزار دا كيمتي غزار دي او بولو چي سكي دي نن لکن عبد مخوا خود مصور نا کنا کیمتی غزار دے لگا دے دارم غزار دے مقابلہ کو سلام اور سید ناس دے باجا غلی سر بکنیس دے نکر اللہ دے دے پڑا کشوی وخار دے زیادہ مورد پڑے دے نا بوستو ممخیلو غالی مشر انور سید غزار کئی لو شغل غزاری دے بولو چی سکی گیا گزیڑا مورت شیر دے گزی غزاری دے حالا والا سعید دبا مخیر و تکلا مخی مار لے دیکھو کارکی کتا ہے اس کی